जी दा वक्ते ज लंडी कोतल चुकुम से जमाला या तबलीगी मरकज सरा कुमा निजदी सहारो मंडईदा अगे सरा ज मौजूद यम दिल तमंग सरा यो मशर दगे नब मुंग तपोस को तासु दिल ता पदे सहारो मंडई के सवी नए गोराए मुंगा दाब किवीनु गोरो से बच मुंडई लगी कना खुद से इंतज़ाम या तरोसा पूर नष्टा रहे न वो इंतज़ाम शता और न डॉक्टर इंतज़ाम शता है बहुत चलता डॉक्टर राशि तंबू लगे ची दिसारवो स्प्रे का और बगाय मायनाया का चिता बीमार दे को रोग है दलता दास खलकता ची आगा जीब कटी दी स्पीक कारा लग गया है मरी चाना तो खुआई नया रगमा इंसान नया रगमा दलता दास खलकता ची जीब कटी दी دلتا داس خلقشتا چ زالمان دی دلتا داس خلقشتا چ هر قسم خلق من جناور جنگل کې هر قسم جناور می برای مهربانی د وشیش دلتا د حکومت تنظیمیا خپل موجوده کا چ شور شرابه ونشي او ستا بچایلو ش او بو تنظیم کا او ډاکټر تنظیم کا چ سرولا سپری کا او هغه معنی کا تاسو په دې منډۍ کې به ګرځېدلې څنګه مالونه څنګه دي واړه چې کوم ګډان دي یا غټ څاروي تیر کال په نسبت دې کال په نسبت سفر کې اساغه پکې وینې پر خدا پکې وینو چې د بره ناراضی نو کنه لار باندې او کراشي نو لاسو زر روپو به کوم دې په شل زر روپې باندې نو سکل ان شاء الله تعالی چې ټول خلک به کوم دې کنه غټ مال اخلي ولې چې غټ مال ارزان دی و بوره کب شي نو چې وګه سه یو ځې په 70000 کې ورته ولګي و به 10000 روپۍ بوراک شو ما په خپل باندې اخیسته را وستل ما مخ کې په سونه اخیسته سو باندې ما اخیسته ما اخیسته کوس په 400 کې په رینګ روډ باندې په 63000 روپۍ ما ته دلته لوي دلا شل ورځې مخ کې و ما و زر ما نور خرچه پاتول نو په 70 کې به ولوګي نو ته 10000 روپۍ بوراک ور ولوي دا مطلب ورسېد نو مخ کې باندې 2 لک روپۍ په سونه اخیسته صحیح ٹھیک شو کنه اوس کوم دی کنه دا و بورا کم غوایره اوس که خو ژوند را کا ژوند یو ورغمه لا گډبام سره وخل وړم به ورځل نو سکل پسونه ګران دی لبر نه راځي نو او د کیچ کوم خلق را وستری د غلس دولس پسونه سل پنځه سپې په مونډای کې ګرځي چې په کوم یې لاس کې څل وختونه کم نشته نو دومره په واسطه هیڅ هم نشته نو مهرباني ده وشي چې اول نه اول دلته د بجلی تنظیم وشي چې د خلکو ترنا جوړ شي او د اوبو تنظیم وشي او د ډاکټر تنظیم وشي چې دلته ډاکټر ورته تمبو ولګي سرکاري تور باندې او هغه مې نشي او هغه یو څه داس ډیر مهرباني شکریہ عثمان احمد منیر خان حاجی منیر خان شینواری دامه کورم دی او کله امام دی ورسمه مهرباني شکریہ